من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. جی کتونکو چې څنګه مونږ تاسو ته ټایم په ټایم د ډینټسټ حوالې سره معلومات درکو، دغه شان مونږه چې کوم پریپریشن کړو په کلینیکل سایډ کې د فورسلین کراون برج لپاره، نو هغه مونږه تاسو ته فیلینګ کړو، بیا الجینیټو سره امپریشن اخیستل شو او هارد پلاسترو سره هغه بیا فیل شو. دا اوس مونږ راغلی و لیبارټرۍ ته، فرست پریمولر، سیکنډ پریمولر، فرست مولر اینڈ سیکنډ مولر. دا به پکې مونږ اوس تیارو په لیبارټري سایډ ته چې کوم پروسیجر دی هغه مونږ نن کو په ماډل باندې چې کوم لیب سایډ ته کار کیږي چې هغه نن مونږ زده کړه ترې وکړو او معلومات ترې حاصل کړو. راځئ چې دا ویډیو مخکې وګورو. دا ماډل تیار شو، الپی ته ویکساپو ته تیار شو. اوس به دې پسې چې کوم سټیپ دی نو هغه مونږ ارټیکولیټ دی. اوس ها جی د دې هو چې کوم مارجن او چې کوم الپی و هغه وشوه. اوس به مونږ د ارټیکولیټ سټیپ کو په دې کې چې دا به مونږ څنګه ارټیکولیټ کوو. نو راځئ چې مونږ د ارټیکولیټو طریقه زده کړو چې په کومه طریقه باندې وکړو. نو ټول نه مخکې چې تاسو کلینیکل سایډ ته پریپریشن وشي نو تاسو به لازمي ویکس بایټ اخلئ. چې کله هم پوسټیریر غاښونه یي هغې کې تاسو ویکس بایټ وانغسته نو هغې کې به دا مسله راځي چې بیا به ستاسو بایټ اپ ډاون کېږي. نو تاسو به ویکس اغستی، هغه به دغه شان داسې فریس کې، لور کې به یې کېدی، اپر به ورسره فریس کې. دا به ورپسې چې دی نو دا د ارټیکولیټ لاندې حصه ده او دا یې د پاسې حصه ده. دا سټاپر دی او بل دا چې دی نو دا د دې ګیج دی. دا نټ دا براښکته کېږي، دې سره اپ ډاون کېږي چې کوم د ماډل چې کوم سایز دی. دا مونږه فکس کړو، دا په دې شکل کې راشي. ایډجسټمنټ دپاره دی خو لا ضرورت نشته. مونږ به اوس د دې لپاره سا پلاستر مکس کړو. مونږ به لومبي لیکوډ واچو، دې کې تاسو نمک سالټ چې دی نو هغه هم اچولی شئ. دا به مونږه میکسینګ وکړو او دا سالټ به مونږ د دې لپاره اچو چې دې پاس سیټینګ وشي. که فرض که دې کې مالګه نمک نه وي نو دې پاس سیټینګ نه کېږي، ټایم به اخلي. نو دې لپاره مونږه نمک استعمالو چې دې زر هارډ شي. او بل چې کله هم دې کې مالګه استعمال شي نو تاسو به زر زر کار کوئ، که نه دا به په منډ کې دننه به د دې سیټینګ راځي او بیا به تاسو ته کار نه کېږي مخکې. دا مونږه ښه طریقې سره میکس کړو او دې پسې به لږ به پکې نور هم واچو چې دې کوم هغه میکسینګ ټایمینګ دی چې هغه پوره وشي. دا خو اوس ښه پوره طریقې سره میکس شو. کوم پلاستر دی دا مونږه دې بیس باندې به واچو، بیا به مونږه ارټیکولیټ را واخلو، دې پاسه به کېږو او بیا به لږ نور ایکسټرا پلاستر را واخلو. هم دې طریقې سره به په بایټ به کلیر شي. دا مونږ په دې طریقې سره دې پسې به بیا لږ غونډه کې به په ماډل واچو، دا به پرې پریس کړو. دې ته به لږ پلاستر نور میکس کړو چې کوم مونږ سایډ ته ورکړي چې دا ارټیکولیټ بند شي. لږ میکسینګ به ورته نور وکړو. دا به پوره میکس شي. دا تاسو په هارد پلاستر باندې مه کوئ. سا پلاستر په دې ټیک دي که فرض که تاسو د دې ماډل بیا د ارټیکولیټ نه کولاوه
نو تاسو ماډل به ماتیږي. نو دا تاسو په صاف پلاسټر باندې دی چې کوم ارټیکولیټ دا پروسس دی دا به تاسو په صاف پلاسټر وکوئ. هارډ پلاسټرو سره به دا مکمل بیا چې دی نو سخت به راځي او چې سخت راشي نو بیا ماډل ماتي. چې ماډل مات شي نو د هغې ریپیرنګ بیا ګرانېږي او بیا چې کوم سټیپ دی هغه بیا د سره نه کېږي. کوم کلینیکل پروسیجر دی نو تاسو به لږ احتیاط کوئ. دا خو پوره شو چې کوم د ارټیکولیټو سټیپ و هغه خو وشو. ها جی دا مونږه چې کوم د ارټیکولیټو سټیپ وکړو دا ارټیکولیټ تیار شو. دا تاسو اوس لیدی شئ دې نه مونږه دا ویکس لرګو ویکس بایټ دې کې دا د ګیپ پاتې شو. دا ویکس بایټ کمال دا و چې دې کې مونږ ته په رینج باندې چې کوم ګیپ دی هغه پاتې شي. اوس دا چې دی دا سټاپر چې کوم دی که فرض که دا مونږ داسې برکو دا د دې لپاره چې د مونږ کوم افر بایټ دی چې هغه اوچتېږي تاسو په سکرین باندې ښکاري دا ورو ورو اوچتېږي. دقه شانو چې دا کله زمونږ لو بایټ پکار وي دا به ورو ورو ښکته کېږي. دا د سټاپر چې کوم هغه فنکشن دی چې کوم کار دی نو هغه دقه دی چې دې بایټ اپ ډاون کړي. ښه جي دا خو وشو ارټیکولیټو سټیپ برابر شو. د دې چې کوم هغه سټیپونه وو هغه ټول وشو چې کوم انډرکټ و مارجن و او چې کوم ارټیکولیټ و هغه پروسس وشو. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې موږ تاسو چې کوم ویکس اپ سټارټ کیږي هغه په ډراپر شکل کې هم راځي او په چې کوم کارور دی په هغې کې هم بیا ویکس اپ کیږي. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې موږ تاسو د ویکس اپ او چې کوم سټیپ دی هغه موږ تاسو سره ډسکس کوو. ډېره مهرباني. تھینک یو.